د سرسلیب نړیوال بنسټ په افغانانستان کې خپل فعالیتونه ځنڈولې دي دی. د یاد بنسټو مم مشر اعلان کړي چې د غامه د افغانانستان په شمال جزجان ولایت کوشتي پی ولې کې د خپل شپاکتنو صاحبې کارکون كله وجل کې دوه وروسته پورته کړي چور وا کې وایي چې د کسان په جزجان ولایت کې وجل شوی او ګمان کوي چې دایشه ډالې پورې اڑوند کسانو د کارتل سره کړی وي دا چې دغه پیخت سره غرامسته شوی اللهمونه دې خبر تند خبرونه کې پر باس وکړو اورونه کې را سره ملمان دي د جزجان ولیوان محمد رضا غفوری او د غراز دي سیاسي چارو کارپو سید احمد حیران چې سوشي بيروس ته بخښران ته راورسي کغه غفوری فایل کې تاسو څرګلاستوی کیدای شي راتوي چې په خې جزیات څه دیو د عملی نو د نیول لپاره مت سکړي تشکر میکنم سلام عرض میکنم خدمت شما و خدمت بیننده عزیز تلویزیون و یک و همچنان عرض تسلیت و هم در دیدارم با کمیته سلب سرخ افغانستان همینطور که در خبرها هم شنیدن و همچنان شما هم اطلاع دارین دیروز کارمانده سلب سرخ به خاطر امداد رسانی و توزیع های حیوانی در منطقه <متصفح> ترکمن قودق و سوری خوشت پیما ما رفته بودند بدبختانه گروه دایش اونجا فعالیت هایشان حضور وجود دارد در قسمت های جرق خوشت پیما تن از کارمانده سلی و شهادت را که سه تن از ندریواریشان بودن و سه تن کارماندهشان و همین طور دو تن دیگه شان با خود بردن فعلا در نزد سرگروه گروه دایش است و تلاش وتریا یا سنچرې وړاندې بلې اډایي سهمیا داونه وکړه د سویلکی ګومان میشوید چې دایش ګرویدایش دا یعنی ګومان میشه یا شما تایید میکنید ګرویدایشی کار انجام ده ابا ما په اشتار باید عرض وکړم اول به انکه ګرویدایش از اوایل سال جاری کی از آغاز سال 1395 خورشیدی 50 نفر از گروه طالبان از طالبان جدا شدند و دایش پیوستن از او زمان فعلا فعالیت دایش در قسمت های ولسوالی قشتپا و در مجری وجود داره و این کار که فعلا انجام دادن کارمندان صلیب سرخ که به شهادت رساندن افرادی گروه مربوط به دایش بوده و اینا را میکنیم تایید و تاسی بله براسو چه نور و خیریه بنستون د امنیت خوندیتوب لپاره تو څه خب ما اول ما میخوایم که مدتن که پیش گروه دایشیان هست اونها را نجات بتیم. و این فعلا کار از طریق متنفیزین محل جریان داره که ما بتونیم که از طریق محسن صفیده کار انجام بودیم او دا غیر از مو پلان های کوتاه مدت عملیاتی و در صد مدت عملیاتی تحریزی کردیم که تا بتوانیم از دید و سولی موقفه را نسبت ام نس دشمن ازه نابود بکونیم پکسوزی بکونیم و مردم به آرامش برسونیم بله دا پروګرام تاسو ویله د امنیتی بنسچونو سر پام غګی کی روان دا دسی تاسو ویله چې راته چې د کوم کاسان چې برخلیکي لا نه معلوم د جوزجان کوم سیما کې وی د خوب مو امنیت، امنیتی نیړی امنیتی مو و کشفی و امنیتی ما فعلا در ساحه هستن کار میکنه جریان دارد تمام جسجوها و عملیات های ما نسبا آغاز شده امور امنیت ما در ورسولیو هست وا په لاندې سوجو ازي است کمه بوتونه مو افراده نجات بوتي مو عملیات تمام ان شاء الله ان قریب آغاز مشي شوت شا فردا او پس فردا و عملیات دراسه مدت مکو طویل مدت است تا بوکسزي کلی ورسولیو درويده ست ان شاء الله ان قریب آغاز شوت بلې سفګرکوچ راتلون کې دغه شان پیخو د مخنيوي لپاره تاسو یعنی څه باید و شي سیمه ای حکومت او د غراز مرکزی حکومت باید څه وکړي چې دغه دغه شان پیخو څه مخنيوي و شي خب ما بر فعلا نیاز به ای داریم که یک عملیات کلی در اونجا اندوزی شود یعنی پیل تا آغاز نشده، اما کار عملیات کوتا که گفتیم این جریان داره که آغاز شده نیروهای امنیتی ما فعلا در ساحه هست و این عملیات کوتاه مدت با خاطر نجات دادن دوتن از کارمندان سلیب سرخ است و در از مدت ما با امای قوی هوایی و همچنین قوی زمینی بتوانیم که سوار کاملا از دشمن پاک سازی کنیم یک با پلان در از مدت و استراتژیک میخوایم. و در این کار جریان داره حکومت مرکزی هم در جریان گذاشتیم انشالله از طریق قلوردی دوستات نایشای این که در شمال کار میکنه و همینطور نیروهای امنیتی مستقر در جوزجان این رو به پیش خواهد و تا اینکه گروه دایش و طالب از دوستا پاک زیناشه مردمو وتويس کې دا آرامش نه وي باشه بېګرانۍ خداه مې دوشته باشه مرکزی حکومت تاسو <تصفح> لپاره جریان کې مخه هيته توڅه ګام پورته کړې په دې برخې کې خوب درته بر, بر فعلا شما شاید اسین کی عملیات شفاف تو در چریانه هست و ان شاء الله ای در جوجان هم تطبیق میشه و ازی خاطر حکومت مرکزی اطمینان خود برمو دادن و همکاري کامله خود بهمو دارن ان شاء الله ای عملیات ان قریب آغاز خاط شد و نیگرانهای مردمه و بر طرف خود کردیم و امنیت د اوساحت تامین شد ولی من ندیده براس خغلی غفوری چې دی افغانستان بسیار جګړه زپلی هیواد کې چې دغه سی خیریه بنسټون یعنی تله به پري يعني خدماتونه وړاندې کوي دي صف فکر کوي چې والي د دولت د وسلووالي دایښ دغه دغه دا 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 بنسټونو خیره بنسټونو يعني کسان کوم کارکون کې پنهکه کوي خب دراول باید وایي گفت چې دایښ چې طالب ار ګروه توروسي کې هست دشمن بشریت هستند و به خاطر از بین بردن بشریت و از بین بردن آرامش مردم اینو تلاش میکنن متاسفانه سازمان کمیته صلیب سرخ یک از کمیته است که بی‌طرف هستند در کل جهان و در در منازادی وجود دارد در, در طرف بدون بی‌طرفی کار و فعالیت میکنند و به ببشار بشریت کمک میکنند اشخاص تایداس اون را دستگیری میکنند کمک های صحی انجام میدن و فکر اقتصادي ګروهي دایم تاسو بهشه چې مردم ازو کومک ها د وسرسي مردم ومده کومک د وسرسي پیدا نه کنن ان را تیر باران کړم او قسمه کې شما خبردارین متأسفانه کمیټه سلبه سرخ د افغانستان بل کار شلو توقف دا بل ډیر من بیا هم د سترګرزو غرمه دوستان ته لنډه د یوست بیا هم ملتي موکړي علې قدرمه دوستانو به هم خره غلا اصل نه کومر غزموبل میلمه هم راورسید غلای سید احمد حیران تاسو ته خره غلاستو حیران سید څنګه چې پوجریان کېست تیر ورځ د دایش دا دلی پوجویان ولایت کې درسه لیب شب کارکون کې په داز سره وزل یا دوه د دوه برخې کې تروسه نظر وخانسه فگرکووی چې د افغانستان بوتیر جګړه زپلی هیوات کې په دغه خیریه بنسټونو چې تل د سویل کې چې دوه خلخاو کوي یعنی بهپری د خدمت کوي پدراسې عربان یعنی پدراسې بنڅچونو باندې د دولت واسلوالي او ضد مخالفینو یا د هش دلي بریټ په سماله اسمه لري رحمت رحيم سلام او درنښت تاسو درنولیدونکو زبر دوستو سمېلمته ولونکومه لومړی خوځه سیزمړه ارګمشټو چارواکو د دا دار لکه bale سخص په بل شار کې دنه دی په خشتو کې پټ دی او لارې تړل سی وي او ز تقریبا د جمهوریت شفخانې څخه تر دې ځای پورې په شورا لمه وځندې دم د دوی د د د ډاره ويري له کابل څخه کابل شار کې خپل ځان خوندې نه اساسي او خلګو ته مزایمت جوړ کړی د بخشن غړم د تاسیا ول پرنو لیدونکو څخه خبریونې تنا وخت راورسیدم او ګورم چې مجو تاسې د د ترورستان اوسهワイト کې لوانا کو مجو تاسې په جنو سه حق څوک سي د افغانستان د خلګو په زیټ باندې جګړه کې یا په جګړه باندې بوختي که د دا داعش ته طالب ده او کڼوري وسلواله ډلې دي تورجستان موږ او تاسو په روسي هیڅ مسحب او هیڅ قانوني اصول پر دوی مرتبط نه دي یعنی هیڅ بشري اصول ته دي درنوي نه لري خاصسي دوی پووس او توان کی هغه تر سرکی راځي چې موږ او تاسو په پردې باندې خبري وکوسې د دغه زموج د سرسلیب کارکاونګي ولی د دښمن د حملات او شکار سول ولی زموج امنیت ځواکونه منونت وانه د 200 خدیفه وکي د معمول خبره د کل سیم خارجي موسسات سي متدم رسدو په اړه ځي هغه مخکې امنیت ځواکونه ته اطلاع ورکي او هغه په جرییان کې ز فکر کوم چې داس موږ د امنیتی ځواکونو نهایت ناکامي او غفلت وظیفوي ده ای وای موږ تاسو وګورئ د دغه شپږو کارکونکو مسله خپل ځای باندې وزل پیغړ دو موږ تاسو پرون په کابل کې ولید چې د استري محکمه مخته زموږ څ څ باندې 200 ستنه هوادوال په شهیدان سول او زخمیان سول موږ تاسو وای د سپټری واهفته کې جګړې له ډګر څخه پرته زموږ نهجدي 200 انسانان په واور کې خپل ژوند له لاسه ورکړي ز فکر کوم چې د ملي وحدت حکومت مشران خصوصا امنیتی اورګان ونه مطلق لنکامي سره مخامختي او دا زموج د امنيتي اورګانونو ضعف او ناکاميدسي د یوې خاصې مخ طبيعي افات وجني واورمو وجني له بلې خاصې مخ په بمنو باندې په تعالب او القائده په کابل کې وجني او بلې خاصې مخ په جزيان کې موجوده تاسيدهغه مساله ولیدل سي <تصفح> دا را ماستو زما زما نظر دا دسی مجله طالب سره مجله دایشه سره دا توقع ون لوسی تاسو انسان نه وښنه څوک بی ګناه د څوک ګناګار دي زه فکر کوم هغه هغه انسانيت نه پیژني هغه بشريت نه پیژني هغه اسلاميات نه پیژني هغه سي په وس باندې پري د حکومت او د افغانستان د خلکو د د پټنامې په خاطر باندې د د وژلو په خاطر باندې پرموش باندې د یو قرض لري او د 15 کال مو وژنې لا کوم شتمو توقع نه لرو زموږ زموږ غشتنه زموږ خپل خلکو څخه د سي حق کسان څخه د رغلي ستاسي د مرستې د پارا ستاسي کلی کورته درغلي دي هداقل تاسې باید د میلمه پته باندې خپلو د دغو کارکوونکو څخه حمايت ساتنه کړی وای عواملیت جوه کوونه سي بدبختنه موجو تاسې وینو د ملي وحدت په حکومت کې سي بربر پردي باندې ژغیدل یو سي زموږ امنیتی اورګانونا سیاسي ويدي همدغه اعلامیل د سینن امنیت ملي پولیس سره هم ژغینه لري پولیس لوردو سره نل لري با او د نسیکو ولایسي په امه هنګ توګ باندې په همژغی سره په د خلکو امنیت وساتې او عملیاتونو ته په همژغی سره ولاړسی او چاري تر سره کیږي بنان د دوی خپل منځي اختلافات د دغه عامل ګرځیدلی ده چې نه قابلیت تر ترستانو د وروت مخنیولای شو او کشفي اورګانونو مبدبختنه تر هغه حالت پوری په غفلت کې اوسېږي چې سی. کله انتحاری عملات تر سره شي کله انفجار راมายسته شي په سلګونو په لسګونو انسانانو وژل شي لاغه ورست پس موږ د ملی وحدت حکومت مشرانو ته وسرفه صرفغه د ملایي او د منبر د پاتې د تسهیلات پیغامونه وران دي چې یو یا هم ورځي پر جنازو باندې کشیني ز, ز د مخاطسره يم او او د خاريجانو دغه تغه عمل سټايو زه فکر کوم چې افغانانو کې دغه دغه توانایي او دغه قدرت نشته چې پر حکومت باندې فشار راوړي د سې سره سلی په افغانستان کې خپل <سؤال> کارونه درولې دي یو یو ډول پر حکومت باندې فشار ده ګواکې حکومت مژ مژ هیلدل روسی حکومت له دغه فشارونو پر اساس باندې هری عقل د عامو خلکو او د بیګنا خلکو ژوند د توجهو کې ولږه غفلت سخه سمیټي دی والو نشاته په خپل په کابل کې پړتي په ساتونه به خلکو په مخلاړی تړل دي دغه دغه حالت سخه دی باندې راوړي دغه شان په خوره مسته کې دل تاسو د امنیتی بنسټونو ترمنځ او دغه رسیمي چارو وخت ترمنځ هم غږی هم بولی یقینا زه داسې په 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 خو پوره جرأت سره درته ویلای سبس د 23 دغو درېګونو امنیتی اورګانونو ترمنځ بڅول کې لس فیصد مهانګي همشتو نه لري مړو عملا په ولایت کې خلکو سو سره په تماس کې یو موج موج د غثوت سی وایو دا د سیاسي مخالفت پر اساس باندې نه وایو د خلکو ژوند په خطر کې ده دوی کلسي ورډه ملي اتر سره کی پولیسي مرستنه کې کلسي امنیت ملي راپور کې چې په دغه ځای کې تور ريست وجود لري یا تاسو د غثي انفجاري مواد بلان کې ځایي انتقالېږي د دغه مخنيوی د لپاره څوک نسوري وته او څوک مخنه نسي, نسي بل اخر دښمن تخفل هدف پورې ځان راورسي انفجار وکړي لغه ورسته بیا موږ نتی ملی په ډیر میډا نصرواي سي د پلانکي واسکټ څخه کار اخلسوي دوت سمواد پکشي کار سي ویدیو په پا پاکستان پا وی پا او په پنجاب کې سيوي دي بعد بختنه زو هم ستاسو دومره اطلاع لري ولی مخنيوي نسې کولای سي په پنجاب کې او د انتهاري واسکټ له لغه مواد او څخه ادرس لري او بیا په مطبات کې اعلان کوي په دې ل په فسولو کې به د هجه اقل 500 څخه مخنيوي کړي وای بالې ډېره مننه تاسو به راګرځو خغلې غفریت صفه کوي چې څنګه چې ایران سويول دي د رګونو کوه یا بنسامتې بنسټون ترمنس نام غږي هم دغه شان په خوري منست کې دوله ملکی تاسه ما سلام احترامه د خدمت دوستازي وړاندې کوم ما به څو جرأت په متون بوګم چې خوشبختونه خوشبختونه امهنګي په سطح بالا باندې روحي امنيتي وجود دا تماما عملیات او تمام اقدامات به هماهنگی هم به پیش میره تحت یک فرمانده کی در سه قوه 4 قوه امنیتی مو کی عملیات به پیش میورن تحت یک فرمانده از یک ورګون به پیش میره یی خودش هماهنگی سطح بلندی هماهنگی را بین نیروهای امنیتی مو تشه وای چې په لوړه کچه د امنیتی ځواکونه یبن ستون ترمنس هماهنگی یامغږی شتون لري څنګه به دغه سپیکر منست کی خوب ده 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 یقینا وقته کئ اموهنګی هست او دښمن هم تلاش بهی دیاره کئ ته بتوانن یک حادثه را به وجود بیاره یک فاجعه را به وجود بیاره درس بیان حکومت و ملت به وجود بیاره و انتقادها را علی حکومت بیشتر بسازه و این تلاش های دشمن است این پالیسی و استراتژی دشمن است که از این استفاده میکنن وقتی که یک حمله صورت میگیره یکی اموتن بیگنای ما شهید میشه طبعا کلگی همه مردم ما علی حکومت دست به انتقاد بلند میکنن و از این خاطر دشمن تلاش سختش است که یک فاصله بین حکومت و ملت ایجاد بکنه و از این سود ببره د استراتیجی دښمنه بله دا وکاسانو مخ کې البته زیاتونه وکړه خو غلی ایران سره ویل چې باید مخ کې له امنیتي بنسټونو د رسمي ادارې سره هم دغه کلاتیکوم پروساغه کې مرسته راوونه کوي باید تاسو <تصنع> په جریان کې خوي تعب هر نو چې کلای په جریان کې خونه بیا هم بله خوب تلاشҳои نیروي کشفي او امنيتي مو در هر وجود تور او دښمنه در هر سوها تعقیب خود دارن تا از عملات احتمالی از جلو جلوگیری بکنه و شما شاهد هستین چندین عملیات انتار کننده هم دستگیر شدن کسایی که دست به توریست حملات توریستی میزنن هم دستگیر شدن و بعضا متاسفانه واقع حادثه رخ داده و ما این کار نمی کنیم. ولی ما مثلا دوستان عزیز ما مثلا ذکر کردن که در زمانی که کمیته <متزور> سالی سرخ کار در ساحه هم رفتند که باید عملیات از اون می می‌شد. و از این خاطر باید بگم که او یک نهاد غیر وابسته است. نه به طرف مقابل ما و نه با ما. از این خاطر اگر ما با اونا پلیس پولیس روان میکردیم یا نیروی امنیتی را به او در تامین اون استخدام استفاده می‌کردیم، در طور با ما طرف باقی می‌شد. این چیزی است که اونا نمی‌خواین. حزی خاطرونه خودشان مستقلانه کارشان وبپښ میبره و بدبختانه حادثه کی دیروز رښتات دشمنان مردم افغانستان دشمنان بشریت کسانی کی امداد رسونی میکنن دستگیری میکنن اورو شهید ساختن ولی من نتاسری هم راگزوخه ل ایران کې د ترڅ چته څه فکر کوو چې دا غشان د خیریه بنسټونو باندې امداد رسان بنسټونو باندې ملسن دوی بنسټونو دا غشان بریدو نه راتلون کې چې وادوال هم چې زیاتش میره وادوال یاش مله مختلفه ستوند سر یعنی مختی څونه غيز به انفي غيز په پر ځای پرېګ دي وګوري مته ډېر خنداور دادس پرون می په مطبات کې یو راپور واور دی او غداسي د ملی وحدت حکومت مشرانو د معرف وزارت د زنانه او د کمیس د رنگ یا د لباس تبدلولو لپاره یو نیم کلم مختی وړاندې سوید او پرون هغه ولسم مشر ته وشکړې د زنانه لباس پات تغییر وکړی کله چې مورجو ودغه عادی مسله سي یو لباس د یو معاست متالمی دا ور بدلوي یو نیم کال هغه په ارکی ور باندې چارو پاس کیږي د خپل د دی گواهیادہ کوي یو شاهیدیا ده کوي چې په ارکی دنه د مشران تورمینس جوړ اختلافات شتون لري د دې خموسترګې نسب پټولای امنیه کمندانسي په ټول ولایتونو کې د داخله وزارت داخله پرې تړاو لري وزارت داخله ډاکټر صاحب عبد الله پرې تړاو لري امنیت ملی او وزارت دفاع ډاکټر صاحب اشرف غنی پرې تړاو لري موجوتاسي دا کومه واریت په ډیرو ولایتونو کې لیدل دي بدبختانه د افغانان خلک حقيقت په پدغه باندې نو پیجرس پر ټول مشران باندې څنګه سیاسي فشار واريږي داز موږ بر برځغده هر چینل کې چې څنګه سولې په خلکو باندې میځاغده او ځنګ پر کله یې دسی بل لار لرل په دغه خپل اقدام ونه کو په خپل راولاندو موږ تاسې ګوري دغه د طبي افاتو مسله ما یاد کړله 200 انسانان وژل کېږي موږ د فایده می وزارت لرو د طبي پیشو پر وړاندې مبارزه اداره لرو د اداري نو کوي ژمسی دی کوم د مارک په خو باندې بيدول سي 2800000 لمنځه بلړل په ملیونونو افغانۍ باندې هر ولایت په ساته باندې ریاستونه د ټولګټو 4 د وسارت پر مربوط ریاستونه قرار دادونه لسل کی ولی موږ تاسو ولې دلته په زرهاو انسانان د کابل او قندهار په سړک کې تر واور لاندې ول او خپل ژوند له لاس واړقي تاسو باور وکي هغه تصویرونه چې ما ولې دلته انسانان په واور کې دننه وجلسي او یخ ولې دي دردونه کې تدیر واقعا نو موږ تاسو د حکومت باندې پر خلکو باندې موجګړه ده, ده باندي باندي ما ما مخکې وویل چې د سترس اړيب دغه کاري بندي خپل اوچارو ته افغانستن کې خپل امرستي درول دي زه فکر کوم دا یو نوو فشار د پر حکومت باندې او موږ او تاسې د حکومتي مشرانو تسیراي ورکوړي دي د پي مورای نه ورکوړي تاسې موږ باندې حاکمیت کوو بلکې تاسې باید خلکو ته خدمت وکوي تاسې تاسې خلک راي درکې د ټولو افغانانو دغه ترڅو امکانات چې دي د تاسې په اختیار کې اخیستل نړيوال مرستي چې د افغانانو په نامه باندې تاسې په اختیار کې دي نو تاسې خپل مینس کې تاسې د افغانانو ژوند نو شغر لای تاسې خارجی کارکونکو یا د خارجی موسساتو د کارکونکو ژوند نشي شوړلای زه فکر کوم چې ملامت ټول په مشکيده او په حکومت کې مو طالب یا دایش یا هرڅوک سي دا د قضیه یو طرف ده هغه خو عملا درته وای پش کار باندې څه دې وژنم د دې وجو د مخنیوي لپاره موږ تاسې امکانات لرو دلته نړیوال جوابونه شتون لري دلته ورډو لرو دلته پولیس لرو د امنیت ملي لرو او دلته عام خلک لرو عام خلکو باندې مو مشارکته ګټه شي طرف وقسی دغه په طرفي په افغانستان کې د نورو نتیجې نور کی کما طالب خو شي طالب سره ودرېږي د حکومت په مقابل کې ورته وسیورو را فاسدي ستاب په مقابل کې زه ولاړ یم دغه طالب نظام مترته خوښته او ک طالب تروریسټ یو تا واښ نه طالب په مقابل کې ودرېږي ولې دغه خلک په خپل کورو کې لیکي طالب ته ځای ورکی دایښ ته ځای ورکی طالب خو لاسمانه ځخنده راځي نه دایښ لاسمانه ځخنده پهم دغه کلیکور کې ژوند کې د دوی د دوی د دوی له امکاناتو څخه استفاده کې د دوی په کور کې ډوډۍ خو راځي یو څوک سدي تمرسته وډي هغه او هغه واښ نه او فقوري مینان د افغانستان خلک حق پکم ځای کې څه دغه شپښ کسه وژنې وی دي دغه د کلیکور خلک ملامت یاو پڅن کی کم امنیتي ځواکونه حل تشتون لري د زموږ د دوست خبره درسته ده موژنوایو پولیسټ په غبسي روان یو بړي گاډتي ورسره هداقل تاغه د کلیکور امنیت ساتلی سي تکولای سی سی پاغه سیمه کې سی سی ما ډاټمن نه یي څنګه څنګه د ټولنیز کارکونکو کې هغه سیمه ته تاسو پرېږدي کله چې حکم رسته سیمه ته سیمه توروري تاسو باید ورته وای سی ما ډاټمن نه د حالت د دشمن وجود لري تاسو لامین جوړي بنا تاسو مسولیت د غشي د اجازه باید ورنک سیمه مننه راګر زه هم خغل غفری تاسو فایل کې میادونه وکړ چې نورو خیریا بن ستونو یعنی فعالیت لپاره تاسو برګرام لري کډار اتوې چې سره داډ ورکوي چې یعنی نور خیریا بنڅټونه باید د خپل فعالیت په جوز جان او د نور شمالي ولایتونو کې ترسره کړي کډار اتوې خو دا بشتر هم دوستاسو موږ عرض کاړو دښمنان مردما افغانستان دښمنان بشريت د سونو انسان هج ګونه ذره از هیڅ انسانيت د بغني وجود نظرونه وحشيایي هستند کې همواره ميدارند و و کسایی که در عرصه امداد رسانی در افغانستان فعالیت میکنن خصوصا نهاد که هست نهاد های بین المللی هست اینجا فعالیت میکنن اینا ما هست و اونا همه میدانن که در افغانستان همچین مشکلات وجود داره و به می خاطر هم آمدن که در افغانستان دستگیری بکنه کمک بکنه و از قبل اینا که وارد افغانستان میشن مطالعه کلی از افغانستان می داشته باشه و من افغانستان کمک میکنه و مردمی که فقیر هستن متضرر شدن از اثر جنگ درگیری حوادث طبیعی اینا من کمک های خود انجام میتن و گفته دوست از عرض بکنم که زمانی که کارمندان سلیب و سرخ در ساحه ساحه قشرفه میرن او ساحه است قبل چون که نه امن است در, در او ساحه دشمن هم از گروه دایش هم طالب فعالیت خودت دارن ازې خاطر تو انوز هیڅ کارمن تسلی بسرخ به هم چې حالت مو وځی نه شده بود و نه د بی طرف هستند هر دو طرفه من آزاد به موږ چې نه درن چنده قسمت در تورکمن قودق دنج دا دويش فعالیت واشتان دیره من دیره من خبرونه وخت تمام د تاس دوړ مل منوسه من نه منو چې بس کی مناسبه غدون وکړه قدرمن دوستانه دا د دیمه خبرونه چې تاس ته وړند شو تربیه کي چاري